علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زما دلارو برگرانو پختنورونو بچو خویندلونو زم محمد یوسف گنرس تاسو په خدمت کې حاضر یم په نن ویډیو کې تاسو ته رحمان بابا یو ډیر خوندور کلام وړاندې کوم راځي چې وړاندې دا کلام وو رحمان بابا وایي کد عشق لار اصغر ده هر ګورو کد عشق لار اصغر نه وي هر ګورو د عاشق په خپو چپلې دي د وورو کو دیدن د ګلعذار په انتظار شي زما سترګې دي شبنم غوندې سلورو تیغ د اوسپنې محتاج د نرم آب وي قرب و حلم یو پسله وي تر زورو لا لویې له سرکشۍ زما توبه ده خدای څوک مکه د اسمان په سیر نسکورو خدای د څه سودا به پیښه په بازار شي د بازار خبرې نشي په خپل کورو دا همه وړه عاشق لره پیدا شو دا همه وړه عاشق لره پیدا شو کو تهمت دی کو تهمت که ملامت دی که پیغورو جفا جبر ناز او قبر د خوبانو ما په ځان دې قبول کړي لکه پورو راحت بې زحمت نه دی چا موندلی غم خادی دی د دې دهر خور او ورورو رحمان هسې په خپل یار پسې غوس غوس دی لکه غوس په خپل اولاد وي پلار او مورو زما عزتمندو غني خان سوري رحمان بابا موږ ته د عشق برکات ښیي او وایي چې که د عشق لاره ازغنه وي هر ګور د عاشق په خپو سپلې دي د ور د الله سره د مینې هغه لاره کو ډېر ازغي پکې ډېر مشکلات او مشقتونه پکې وي خو الله سبحانه وتعالی سره چې څوک مینه کوي نو هغه په دغې لار باندې خپیبله نه ځي د هغه سره د اور سپلې یې او اور څه چل کوي ازغي سوځی لکه د اوسپنې چپلې نه دي د اور یعنی د الله عاشق نه دی دته کو هر څومره مصیبتونه راشي د الله په مینه کې که نه دی به چېرته دی به سوځي د ده مینه به د ده سره سپلۍ د اور سپلۍ دی دی چې څنګه خپږ دی بس ازغي به سوځي ایره شوي به وي که دیدن د ګلعذار په انتظار شي زما سترګې د شبنم غوندې سلورو بیا رحمان بابا وایي کو د زما د یار دیدن دا په انتظار باندې چې رته انتظار به ورته کوم نو اله به زه خپل یار مومم د الله سبحانه وتعالی نو رحمان بابا وایي چې زما سترګې د شبنم په شان څنګه چې شبنم چې دی هغه څلور ټوکړې کېږي او زما سترګې د شبنم غوندې څلور شبنم په شان به څلور زه به دا دوه سترګې ورته څلور کړم او تیغ د اوسپنې محتاج د نرم آب وي قرب و حلم یو پسله وي تر زور اوس که هر څومره انسان تیز شي که نه د تیغ په شان دی تیره شي تیغ څه ته وایي چاړې ته وایي چاړې په شان تیره شي د خنجر په شان خو بیا هم دی چې تیره کېږي هم دی په د نرمو اوبو محتاج یي دله چې تر څو اوبه نه ورکړي د نه خنجر نه شي جوړېدی تیغ نه شي جوړېدی نو قرب او حلم بس یو پسله وي په زورو اوس تعلق چې دی او نرمی او پستی چې ده دا د زور نه ډېر زیاته یو پسله باندې غوره ده او له لویې له سرکشۍ زما توبه ده خدای څوک مکړه د اسمان پسې نسکور بیا رحمان بابا وایي چې زه زما توبه ده د انسان په حیثیت باندې چې زه لوی وکړم او سرکشۍ د الله نه وکړم نه نه زه عاجزي مې ده او د الله سره مینه کوم او اسمان ګوره اوچت دی لوړ دی که نه خو نسکور دی خدای څوک مکړه د اسمان په سر نسکور نو کو لوی شوې خو چې نسکور نه څه فایده شوه انسان چې دی دی خو نیغه ولاړه و مستقیم چې دی خوشحاله یي که نه نسکور زوړن چې دی چې انسان زوړن کېده نه څه شی جوړېږي خو بې عزته کېږي که نه نو زما عزتمند رحمان بابا وایي چې لویي مه کوئ که نه الله به نسکور کړي قایم به نه پاتې کېږي نسکور به شي او نسکور شي رالویږي راتاویږي د اسمان به هم د قیامت پر ورځ باندې راتاو شي د قیامت نه مخکې به راتاو شي ختم به شي خدای د څه سودا به پیښه په بازار شي د بازار خبرې نه شي په خپل کورو یو بازار دی یو کور دی پس کور کې چې دی هغه کې د بازار خبرې نه شي کېدی چې دا واخله دا واله دا په دې دا په دو دومره قیمت اوچت شو دومره راوغورځېدو د بازار خبرې نشي په خپل کور په کور کې دا خبرې نشي کېدی بازار خبرې او بازار ته یعنی مینه به د الله سره هغې باندې به ته سفر کې او چې د دنیا کار کې نو د الله سره مینه نشي کولی او چې د الله سره مینه کې دنیا کار نشي کولی دواړه د یو بل ضد دی یا به د دنیا سره مینه کوي یا به د الله سره مینه کوي
دا هم وړ عاشق لره پیدا شو کو تهمت کا ملامت دے کہ پیغور اس عاشق تر رحمان بابا تسلی ور کئی چیرہ تب د پیغور د ملامتین او تهمت نہ نہ دا عرص بد باندی لگی دا تعالی پیدا دی سو بد باندی تهمت لگئی چې دے خدا سے دے اس تی سوک مین نہیں پا اللہ باندی گنا اگر سوک سکے سوک یادیم نا خو تاسو کو گرو اسم دا رحمان بابا دا غنی خان باندی خلق تهمتو نو پور نہ لگئی اول دغه لگئی کنا بہتران لگئی نو دا دا عاشق دا پارا دا پیدا دی دا هم وړ عاشق لره پیدا شو کو تهمت کوم ملامت دی کو پیغور دا پیغور نه تهمتونه دا عاشق ته پاره پیدا شوی دی بل چا پاره نه دا عاشق ته پاره دی نو دا عاشق ته رحمان بابا وایي چې ته مخه پکېږه کو څوک تهمت ته باندې لګې کو څوک پیغور درکې او کو څوک د ملامت کوي څه خبره نه ده جفا جبر نارس ناز او کبر د خوبانو ما په ځان دی قبول کړی لکه پورو اوس د خسته او خوبان خسته وته وایي کنه او خسته څوک ته الله ده الله رسول صلی الله علیه وسلم دا هغه په مینه کې کو جفا دا کو مشقت په مرضی کو جبر په ما باندې کیږي کو ناز او کو قبر دی دا ما دا سب قبول کړی لکه سرنګي چې انسان خپل قرض په ځان باندې ومني چې او ومني چې او ستاره باید دومره قرض دی زه به ادا کوم راحت به زحمت نه دی چې موندلې غم خادی دی د دې د هر خو او ورو وس راحت دې آرام دا بغیر مشقته ای چنه دې مونډلې کو سو غړې چې الله مو او د الله مریت حاصل کما مخامخه او مشقت او زحمت برداشت کې او غم خدي دا غم خدي دا یو بل پر د هر فور او ور دي نو کله بغم او کله بخادي الله په دې لار کې په دې دنیا کې او رحمان حسي په خپل یار پسې غوس خوسته لکه غوس دې په خپل لکه غوس په خپل اولاد وی پلار امور رحمان بابا وای چې زه د خپل یار په سیدا سي په زړه باندې غوس غوس یم دا سي غوس شوې یم لکه سرنګي چې د عمر پلار خوګ اولاد مرشي په ځواني کې یا پوره کوالي د دیغه خالی شي او د دې زړه په خوګي کې نو دا شنه زه د خپل یار په سي او دا غو د دې دار په سي خپایم او زخمی یم زما د مون د رحمان بابا کلام دی د عاشق په نوم له یو ډېر بهترین پیغام ورکړی دی نو راځي چې موږ الله او الله رسول صلی الله علیه وسلم سره مینه شروع کړو شروع کو دا دعا بغواړو چې الله مون پیغمبران نو یو صحابه مون یو بس او د دې زمانه یو عام انسانان یو کمزور یو نه خیر هغه حالات را باندې مرا ولا بس زمون سره تمینه شروع کړه نو کو تاسو خوشی وي دا کلام بلته ورسره الله مخشاله کړه.